یار چې د مل مشیم پاتې شپې تکا خلک چې د شی بیا ایډی تکا خوشحالی ځان له پخپل ورکوا خوشحالی ځان له پخپل ورکوا او که څوک نه درکې نو خپل ورکوا ما ته ګورې ما ته تاسو کوم ناروغانی ما وسه وي الله پاک ته وبخښي سره د دواړو دغه قبر سره او قبر د خدای پاک د نور نه ډکي هغه بابا یې قطه او ما له مخې له راغې ما یې بابا السلام علیکم مینیجر صاحب په خیر ما یې ستا هغه د خوشحالۍ هغه اشعار مې نه یادېږي تا ته پکې څه یاد دي ما او ما ته پکې یاد دي لکه هغه دا ویلي وو چې خوشحالي ته ځان په خپله خوشحاله وا ده چا نه ما دا تمه نه کوې کد تما د انسان د در پرېکړه ماتا ګورې ماتا بادشاہی دی مبارک شکه گدای هغه یو خوشحالۍ مبارک سې ویلو چې خوشحالی ځان له پخپله ورکوا خوشحالی ځان له پخپله ورکوا او که څوک نه درکې نو خپله ورکوا خوشحالی ځان له پخپله ورکوا که څوک نه درکې نو خپله ورکوا هغه محتاج خلک ډیر انصاف وکړه هر محتاج له بې بدله ورکوا او داسې نه چې یو ځل ورکې بیا قلار شي د خیر کار دی سو سو زله ورکوا نوې روغانې دی هم د خیر په تمه ناست دی وی کله کله پکې دله ورکوا زما بابا ما ته یو دوه اشعار پکې یاد دي وی ووایه ته ما یې خوشحالي ځان له پخپله څنګه ورکم خوشحالي ځان له پخپله څنګه ورکم چې څوک نه راکوي نو خپله څنګه ورکم او که محتاجو ته مې ووایې خیر مې نشته محتاج ډیر دی بې بدله یې څنګه ورکم او ما یو ځل یې غلطي کړې بیا قلار شوم ضمیر صاحب ما یو ځل یې غلطي کړې بیا قلار شوم ډیر سخت کار دی سو سو ځله څنګه ورکم نو اکبر ځان له ډېر شي پته ما ناست دی کله کله پکې دله څنګه ورکم ما ته یې بچو زمونږ هغه دغه خو دی الټه کو ما یې که زه وزګار شوم ستاسو دا کتاب به ټول الټه کم الله دې وبخښي زبردست انسان زبردست د هغه نوم به پاتې دا کتاب به پاتې د هغه وینا به پاتې هغه نشته او یو موټر خو خیر نعمتونه خو ډېر دي د الله پاک خو دا اټومیټک پکې خالص نعمت الله دی نه هغه یو ګاډی ته مخکې شو هغه بابا ورته وویل نو سیته هلکه به چوړې هغه ګاډی خو دنه مخکې شو وی هغه ډی تک وکړه نه یو ته هم ډی تک وکړه یو خلکو ورته هغه چې اکسلیټر ور کو کنه جو چړای کې اترای کې ولاړو او شا تر هغه ګاډه مم چق پچق شو بابا مخ شو نو سیم خوښ شو بیا و ته خلکو پکلی کې وی ډی تایګه یلا ګډی تایګه دا هغه بخپدرونو بخپدرونو باندې بیا راپورټ کو وی دا دیرونو زلم سولړې خلک کله کله لم سولړې چې ډی تایګه وی یار چې دې مل مشی پاتیش پیتګه یار چې دې مل مشی پاتیش پی تکا خلق چیو دشی بی آئی ڈی تکا دا خراب خبر یو ډیره خو خیده ما تو با دنیا کی چی سو پوری جوانده دا نصیب نصیب وایش نشی مونده په نصیب پسې پردي وطن له مزه خپل پردي سله په ځان پورې خندې نو بس پوره ده دې ضمیر چې درته ووي په نری خبره پوشک بندې اے اکبر په نیکۍ کې سستي مکړه د بدۍ په کار کې نشي ګړندې که په تا پورې چا وکړله ملنډه
چری نکړی ورته خپل سترګ برندا چې په کور کې همیشه ورکره جنگ وي لری ګرځه د کمسلو د گاونډا کار چا درته کنزل که هر چا درته کنزل یو سوخلې وکړه ته په خپله خپله شا نکړې بربنډا د دې خلکو دماغ ګرم دی هوښیار شه حاجي صاحب د دې خلکو دماغ ګرم دی هوښیار شه اے اکبر دماغ کولې ساته ټنډا اے اکبر دماغ کولې ساته ټنډا